बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नन बे इंशाल्लाह लेक्चर नंबर 3 स्टार्ट को पे लेक्चर नंबर 3 की तासु तमा बल लेक्चर की पार्टीशंस खो दियो چې دې کې مونږه نن انشاءالله دا سونه سیکشن دی تر دې ځای پورې دا به مونږه ډیټیل سره ډسکس کوو دا چې کوم دی دا فرست لیکچر کې دا سیکنډ لیکچر کې تھرډ دا دی څلورم به انشاءالله اوورال باندې تاسو پوهیږم په دې پیج او سیو کیږي څنګه سیو ایس ته وایي دا ټول باندې انشاءالله په څلورم لیکچر کې تاسو پوهیږم د دې مین یوز مطلب څه دی د دې چینج سټایل څه مطلب دی فایند ریپلیس سلیکټ د دې څه مطلب دی ټول باندې پوهیږم فی الحال به زه داسې وکړم لیکل به لږ وکړم سمپل لیکل کوم چې یاره د degree of hotness and coolness of a body is called temperature. The degree of hotness and coolness of a body is called temperature. Temperature spelling اوستیک شو دا زه لږ غټوم تاسو ته پکې فرق پته ولګي دا ما یو جمله ولیکله دا زه ټول سلیکټ کوم دا خبره ځان سره ذهن کې یاد وساتئ چې په څه څیز باندې تاسو څه افیکټ پرېږدئ څه چینج پکې کوئ هغه به تاسو سلیکټ کوئ ډومبې نه داسې تاسو چې دلته کم یو باندې موس ایږدئ د دې دا سټایل به چینج کېږي ګورئ دا دي بیا دا ایرو نور سټایل به راشي که تاسو څرنګه لیکل هم غواړئ یا دا لاندې تاسو ووهئ مکمل به تاسو ته ایټ ا ټایم ټول ښیي داسې دې کې بیا نور سټایلونه هم دي اپلای سټایل کلیر فارمیټینګ څونه سټایلونه به چې ټایپ لیکړي فلټر پې ټایپ لیکړي هغه ختمیږي دې ځینه د دې سیز مسله خو حل شوه د دې مطلب چې د دې دا سیز که تاسو وایئ که نه لکه دې باندې تاسو کلیک وکړئ دلته یې ګورئ فنډ دی نو فنډ تا سره دلته هم شته دی کلر دی کلر ته دې ځینه هم چینج کولی شي سټایل دی سټایل ته دې بل ځینه هم چینج کولی شي صحیح ده دې سیز کې چې څونه سیزان دي هغه دلته موجود دی الریډي موږ یو ځل ډسکس کړي دي دې نه بعد تاسو راشئ دې یو پیج دې ځای ته دې کوم بالکل رایټ سایډ اپر کارنر چې کوم دی ایډیټینګ چې کوم ایپس دی دا ډېر ضروري سیز دی دې کې د ټول نه انټرسټینګ خبره دا ده دا فایند مطلب دا دی که فرض که تا 1000 of pages دا لیکل کړي ډاکومنټس ته جوړ کړي وي او هغې کې یو ورډس ته بار بار استعمال کړی وي او ته ورته ووایې چې دغه ورډس فایند کا چې ما دا څو ځل اپلای کړی دی نو داسې به وکړئ دا فایند به ووهئ بیا به فایند ووهئ دلته کې به ورکړئ فرض که زه ورکې لیکم چې او اف ماله فایند کړه چې دا دې جمله کې دې سټیټمنټ کې څو ځل ما استعمال کړی چې زه نیکسټ کما صرف به ماته آف ښیي ښه فایند نیکسټ بل آف په ماته ښیي یو یې دا وښودو یو یې دا وښوده ښه د دې مطلب خو دا شو چې موږ سره آف کم دی دا موږ ته دا ښیي فایند مطلب دی چې ته ورډز موږ سره پیدا کوې چې آف پکې یو دا دی یو پکې موږ سره دا دی بیا د ریپلیس مطلب څه دی ریپلیس او فایند دا په یو مینیو کې هم دی دلته کې که تاسو خیال وکړئ فایند نه بعد ریپلیس دی خو دلته ځان له هم ریپلیس شته په دې ځای باندې هم پوهیږم په دغې باندې به خپله پوه شئ ریپلیس د ریپلیس موږ سره شارټ کټ دی دلته کې تاسو که وینئ دلته راغی ریپلیس کنټرول ایچ دا یې شارټ کټ دی ریپلیس ووهئ ریپلیس مطلب دا دی اوس دلته لیکلی دی چې دلته چې کوم سیز تاسو چینج کوئ ریپلیس مین د یو سیز په ځای باندې بل سیز لګول د یو ورډز په ځای باندې بل ورډز پټ کول دې ته ویلی شي ریپلیس همغه مینیو ده تاسو ته مایل فایند او ریپلیس همغه دلته کې هم ده او بر هم ده ښه زه ورته وایم چې ما سره آف ورډز چې کوم ځای کې دا چینج کا څه سره اینډ سره ځینې ډاکومنټس کې دا پرابلمز راځي چې یاره یو ورډس پکې ته استعمال کړی وي او فرض کا څه د رولز یا د بل ځای نه څه اډر وشي یا چې ته څه نور څه داسې خبره راغه چې دا ورډ سپیسیفیک ورډس ته چینج کا د دې په ځای دا سیز استعمال کا انفارمل ورډس تا یوز کړی د دې په ځای دا فارمل ورډز استعمال کا نو ته خو بیا ډاکومنټس کې یو ورډ به ورډ نشي ګرځېدی ته به دلته ووایې چې د آف په ځای باندې کوم ځای کې هم چې آف دی هلته کې اینډ ولګوئ نو تاسو لاندې ګورئ یو آف ما سره دا دی یو دا دی زه ویم چې ریپلیس آل چې وم دواړو آف په ځای باندې ما سره اینډ راشي
لیټ سی دواړو آف په ځای باندې ما سره اینډ راغی یو اینډ دا دی یو اینډ دا دی دا موږ سره دی ریپلیس خبره وه دواړه ډېر انټرسټینګ څیزان دي دا به ذهن کې ځان سره یاد ساتئ د سلیکټ مطلب څه دی سلیکټ مطلب دا دی چې ته به آبجیکټ سلیکشن کې دا به بعد کې راځي آبجیکټ موږ سره د انزرټ کې شته دی دلته کې موږ آبجیکټ دی کې شته دی موږ سره دا به کې به موږ پټ کوو خو بهرحال په هوم کې چې کومه ده هغې کې سلیکټ مطلب دا دی چې ته سلیکټ ووهې سلیکټ مطلب دا دی سلیکټ آل شو یا سلیکټ آبجیکټ ته به یو لکیره دې نه تاوولی شي بس صرف دې دپاره دیټس اټ انشاءالله نیکسټ ویډیو کې به ملاویږو هغې کې به زه په دې پوره هوم چې کوم مینیو ده په دې باندې به سره پوره ډیټیل سره خبرې کوم بیا به د هغې نه بعد زه انزرټ ټیب ته ځم دې پورې امید دی چې پوه شوي به یې دا موږ سره هوم رو وه انشاءالله انزرټ په بله ویډیو کې زده کوو تھینک یو سو مچ